दोस्तों डेली अफगान फूड सब्सक्राइब करें। دوستانو په دې هیله ټول روغ جوړ اوسئ د صحت جامې به مو په تن وي دا د نن درته د جلال آباد ښار د سړک د غاړې د خوړو ویډیو برابرو دا ویډیو تر پایه وګورئ او له ملګرو سره یې هم شریکه کړئ او زموږ چینل افغان ډیلی فوډ تر سره هم سبسکرایب کړئ تر څو همداسې خوندورې د خوړو ویډیوګانې درته برابرې کړو د ویډیو تر پایه را سره وګورئ Thank you.
صحیح واچو گلاس واچو Jika sarikan. Yeah, I'm not really.
Stop, I'll see you guys right here.